يوم شرط ميويلي ما المشرق أخوانو خلقك وسنو خلقك السفارة ناغوي الماتخ بكي صرف يو فرق معلوميكي چه مخي با پا يو اجراكي پنزوز كشران ناستيو او يو با مشر ناستيو سپنگيري او اغا سپنگيري بخبري كوري نو كشرانو پنزوز تو كشرانو بخبري نشبه كوري طول بخاموش ناستيو ادب سر احترام سر دغا یو مشر په خبره کې یو کشر چې د خبره نشو کولی او هغه به د ذهن په دې تختی باندې لیکلی او د مستقبل لپاره به چې کوم دی نو د خپلې زندګۍ د تیرولو یو معیار او یو پیمانه جوړوله. او اوس چې په یو محفل کې یو مجلس کې پنځوس مشران ناستې وي، پنځوس سپینګیري، پنځوس اجي صاحبان او د جرګو والا خلک او یو کشر پکې وي، ټولو به د کشر خبرې ته غوږ نیسي. دا خبره مې ته دې سي کوله چې دا زمانہ نه ده. حدیث مبارک کې رضی وی لا تسب الدهر انا الدهر، زمانه ته کنزلی مکه وای ز زمانه ما، یعنی ز د زمانه خالق یما. زین خلقوی کنه یره په خوانه زمانه ډیره خوا او وسنه زمانه خرابه ده، لیکن سخت ګناه.